ولی څنګه ولی ولا خکته لاړ شه خکته تا سره چې داله کو تا ما ته ریکوست ولی وکړو اے ولی ولا اے ولی ولا قسم دې ته هغه غټ دزماری چې بل تا تا ما ته زمری بچی کله شته اے نه ولی ولا ما وښته او هغه پرایویټ تا ګرم کرا اوس دا ویلا یو بره وره ته وره قسم ته وره قسم ولی ولا نه نه هغه اوس غټ شوی دې په ورو خبرو کې سمونه نه کړم الا کلا کلا نه نه الا کچ په مس کې دې سبل غل بدی خړلې وې نو ته ما پوری نه ختی نو ولی ته په مس کې نه په مس په سیمه ویډیو کې کنه دا خلک بي جنې په تاسو بي جنې زو مال ودونه راځي چې څه په سیمه ورواچوم مال ودونه راځي ځکه نه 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 ولی ولی ګوره خا ما نه زمري بچي درغلې دې اوس به غټ شوی اوس به غټ شوی تا یې جې په سیمه ویډیو جوړه کړې وا دې دې چې جې د سیمه کوه غسیمه کوه ګوره بچا دې کار ما وی مې جې مې څه ته کیپټن کوم ولی ته کیپټن کوم پښتون دې پنجابي مکن پنجابي نه کوشاري یو ما سي وکړه ما بچا کار نو ما خو یې ولې جې غو دما دا غلې ولې مو وخت ولې په چیلنج دی ولې خو کوم نه سړی زو دی که سم ما خو وخت دی ولې ګوره خبره کوم ما ما 14 لک روپیه جمع کړی دی لګي به کمی قسم یو موټر نه ما ورګی شان دی بلې پریدم قسم دی جی ولولا السلام علیکم خوب نیم خوب اے یو بہ تبل مولا مولا لاز مری بچے ہو کما سر کی مال کی سار کا مال یار میں نہیں نہ نہ کتا شکا تا شا اے ولی لو یو قسم دے بیا بنا چوں بسو استاش مال درومی بکو نہ کتا چے سڑی زوی شکا تا شا مال ولی قسم دے استاش مرا کو ما تا جا وقت بلم درو لمتا تو سو مان دار ما اے پکو دے کی دا قسم مری بچے ہو منڈم کتا شا ولی ولا دے قربانے پیسے وی کنا قربانے پیسے زکہ میڑا چھوڑے وا قربانے پیسے وی کنا اختر وتے وی زبیا کتا کېګم کو کتا شپ تا قربانه پیسې وې دا پیسې وې څنګه دې وښارنو دا وړي خیر کنه لګ می کینه و کنه خیر بس مرا کو کنه بس ما په کومه نه درمش دي دا شو تا د سړی دوی چا کتا شا زما په دې سپی دا ولا ما مو را کوم سره نو څنګه سره څنګه جام کنه یار مې نه ولي خو قسم نه خو مې لو یو برو دا یو برو قسم نه دالو په دې ونه بیلو لاب یو برو استاغه ایسا په پنځه غم الله دی نه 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 قسم دې قسم دې ته قسم نه ستول وی وی کټه کټه نه مړ افغانستان زنده باد یې ته نه سړی بچی خلاصه اصل افغان دي قسم دې ټینګو اے مړ اے یار منه ولی قسم نه سړی کنه یار منه قسم دې اے یو قسم یو پمو اے پمو مله بلاغه مونږه راغلی دي کنه پمو مله بلاغه مونږه دي قسم دې بس ما خان ما انجل کړي تاسو خوشاله یې کوم خوشاله کنه مچ مونږه پاکستان باندې بلاغه مونږه دي ته خوشاله یار منی سر نکا قسم دې اے دغلم تلیو ما ا تو بلم تلیو ما علی صادق ا تو بلم تلیو برو ا تو بلم تلیو ما ا تو بر نه تلې زما د پاره تلې ته پختونی خو ستاره پاره ځان د پاره به تلې کنه ملک علاقه تاسو لکه موږ چې تاسو یو ځای شو کنه کاوی ستا شي په تاسو کا پورا شتا څه د ایستر واړو مړه دا د نفرت خبرې مکه خپل پختونی خپل پختو او غټا وا دې خپل عزت او غټا د چا د پاره نه تلې خپل ځان د پاره تلې سبا پتا باندې سخت راځي په چا باندې نه ما چوا وسوب ماکه دې ګوتو ام ټول مردي درو کوم چې دا دې خلګو دې ویلا شي کوم بدر روان شي او دا څه بشي دې کې دا درته مشوره کوي تا تا ټول ځل دا دې دې څه وایي دا دې ویلا شي وي قسم دې کوم رواني کی چې تا دې غونټلې تم لا چا دې بوت نه مخول ته بیا نو مرسته کو درو زینو بس بیا واپس راځم نیمه کې تا دې قران ته تلوي نیمه کې راپښو مګا دې مرسته کې دا چې مې مرسته کوم دا غول خور دې ما دې خو دې ټول مر غول خور دې نا ولی ولی بدګاسي تا تا مې ځان تا مې ځان نور وسو برو دا مې ارمانو تا مې ځان نور وسو لاو یو برو دګ دې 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 ولی ولی ما اوس کته ته توګه چې مشورو شمه یو کما یو سو کته ته توګه مشورې ما ما په ساتو وای چې مشورو شمه دا لکه د سړي زیږه کته شه کته شه دوه کنه تا چې خلکو ته په سولې ما په دن ما په سو وای چې مشورو شم کنه سبا ته مې دا سړي زیږه دی اوس نه قسم دې چې دا کوم درې وکړي اته سبا باندې یو یو لسو کسان ناشتي پیشا کانسلو کې ځین چې ماته له سبا یو لسو کسان ناشتي ولې دا بجلی ګر دا وړې د غړې دې چې کانسلو کې غبیا مشهوري او چوټا غپونی خپل چې خبرې کولې پینې هغه مشهور کړو هغه مړه چوټا نو هغه مشهور کړو ته بیا د دوه کسان ناشته هغه په پیړې کې نه چپړه کې ځای په مشهور کړو دی وسه کټکې لري سره ته وایا
مالک مشهور کبرو قسم دیگه سوس کو پراتو و چسینی کړي ګونه نوشي چې مشهور چا ما کار کوي چې ورځ مالک پنه کې ګوتی درکې خپل مشهور کیږي نه نه هغه کله کې مشهور امکان ته چې په یورپ ملګری کې مشهور شوم ټیک ټاک ته براوزی ټیک ټاک ته ها او یو به درته موبایل نیولې ته په خپل کونه را باندې کې وته ګوته په لس او ټاپ په شل مال دی سپیشل دوم ربګاټ به دې سی واجی نمبر به دې خور شو ته به ډیر زیات تیز لاړ نو ولې نو هغه به کله کې مشهور شوم کنه په کې بي کې کې او بچی زما ویډیو په بارته شي غلطه او عزیزا وایي ما ته مې مشهور کړي لایب کې مشهور کړي پوری دغه یې چم چم شروع شو چپسکا مړه وړي قسم نه یار مې چم چې پیسې مو سره راځي کنه لکه مشهور شي پیسې مو سره الله وایي چې د ټیس په ځای مې د لخپکی غو دا وسام مې د لبند کړي وای د دې شعر اخی جوړې مې پسې یا وایي په سوره ما مالم پیدا کوته مې سزا نه کینا استغفر الله بنت چاچو چاچو ما خو بل سنات سنگ سترس کرچ کے گے نیٹ خراب تھی نو دوستاں یو گیم برین چاچو ہاں اے ڈیرا من نہ مانو تر دے لا بخول مانو تر دے لا بخول میرا تو یہ سنتا جو دتا رہا وقت ما اے اللہ سم نہ تر اللہ سم خول خاون دے کیتا اللہ سلام پر اس اللہ ڈبل ٹیپ تو پورا اللہ اللہ شو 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 एवरीवन دگ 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 کنا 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 ہلو والا یل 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 یا شو لگا ولی انگلش ولی انگلش والا ہاں ولی تر ولی I love you, I miss you. زما په دې کې ډبل ولې دا زهرانه دا څه چنګړې دې قسم په الله کې در سره غپلم دا شعر مړ خبرو په چل نه پېږ نن د پېخا کوم هه نن د پېخا کوم دې ولې سره ته نه دېز دا مړ ولې ته کوڅه کېګرې لیکس زما کې دا سره لیکس ګورا د ګیم کول په خپل سول دي تخپل یو برند دې برند سیدا خبرې ته مې غوږ کېده دا څه لکه د ملا چرګت لکه د غین مات مات کېږي لږ څو خبرې ته غوږ کېده تا وی برینډ قسم نه مانه ځان نو خبرې ته غوږ کېده بیا وکې نه ګوره یو څه پېښه مکوا سیدا یو په خپل کوم خبره چې کې په هغه عمل وکا هیڅ کلم دروغ مو وایا دروغ دا دروغ کېده د انسان ژوند خرابوي نن به په دروغ مخ کې لاټي د دروغ په ځای مزه پیړ دی خو ډیر لند دی تا دا خپل خوراک د څه ټیم نه شروع کړې تی ما ته وایا زما ری میشته دی دا مې کړی هغه مې کړی دا ګورم موبایل هم سره وکړانه کې کورنګ په ځای ودرېږي زما د عمر نه تا ډیره کونه ور کړې قسم دی وجود دی چې وچ پد دی د خلکو ضربو دسی کړې نه ما دا کار کوله ته سم پالوانو ما ته پالوانو په دوه ډول دا جنکۍ ناسیل د کنه ماته ته اوس تشریح کول په دوه ډول دی یو انسان چې دا لوري دا په سپیلو ګرځي دا په سپیلو ګرځي وایا دا په ګرځي دا خو ګرځي دا د لالن تر مې شوې دا ګرځي په دالو پوری دی مانه دا مانو کو مانو لګه خره مانو لګه خره دا په ډېر لو پر دا اخه وې دا خبره کړه مين مکه توهین مکه توهین بنکه دا ډېر خجینه دا ډېر خجینه دا وو دخپل حالت مستریده د کال په کیشور پر درکړه کا و انسان وادری د ځله خوشاله و ګوره د لختینه به ټول خپل په 15 خلکو کې به دی وادری ساين او صفات به دی کیږي د کی ستاډيري مشهورې دي لا وی برو قربان دي شم الله بیگ لو ورته ولي ولي ترافیک اے ولي خبره کومه ولي لا برو ترافیک ګان ول نک تاني ګي ګان نک وکړه ترافیک ګان غړ میچونه ستا خو خدای زه به وکم صحیح ده او که زم چې وبلې دې به څه زه به یو پیګه کومه ریکارد به پرې د مو اړ دې چې پیګه هم خوند نه کې چار ورځې پیګه کړې یو چل دې جوړ کړې چې ول او پیګه مې یو پیګه مې دې پیګه یو خوند کوي هر ورځ پیګه خوند نه کوي
یو که قسم یو که یو زی نشنا میگه انگلیز هر دین کسی یو اسرائیل والا کس هر دین که اسرائیل والا چه مسلمان ده خود الله نگیب تیمو گی و چه پانیشمنت بگدائی جی بس نا قسم دیگه اسرائیل کس هر دین که چه سم خود کافی دیگه مری بشتا خواه خدا بهترین حرام دی سکه چې ته یو کار وم کې او به ته په دروغ هم وې دوه ډبلې ګناګار شو بس ان شاء الله او درو کوم زه لرم دی بیخ دونې نه خیر زه کو ته صفه خبره کوم یو څوره چې بدروغه و بچلېږي په درې مورز باندې به پرتګ ځړ نیولې نه نه ما ولې تا نه خوم شیخ ادریس سیف جوړ شوی نه ولې ما ته غولې او ګډه ګریب زګ جاي سل دیا لازم ته جمعه ما باندې شو دی رې جو د دې سره ګیره کوم دې ټټلې مخ دي خاورې شه او ګورا قسم لري ولادت لږه خصي سره دي دا خو دې په ټټلو مړ کیږي مانا نه ټټلو نه دا خو جمال کې مام د شپې راشي د شپې په ادمه نو ماته سپه ناسي جنو کوته به ګورا ګوري مانو ته یو د پیله کته شه ای او خدا خو ټولې را ولادت خپای او ظالم السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه یې خی ولی الله الله مو خوشاله لره الله مو په اتفاق او په اتحاد لره خدای پاک مخبول ته درې سلامت و چلاوه بیگ لاف دومره ریسپیکټ واټ ریسپیکټ خوشاله اوسې ګپ مو لګو په شمه الله پمن اوکي بای الله فین